بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سلامون و احترامات میں قبول کئی سانو پا پختو کی پا یوٹیوب کی پنی چینل دیر زیادی دی خلق خندوی دا خلقو پا مخونو خنداغانی راولی پا چینل اس ٹرین دیر کم دے کم چی دا انٹرٹین کولو سرا سرا پا معاشرہ کی چی کمی برایانی دی حقا دا خلقو مخی تراولی دا غ برایانو دا ختمیدلو کوشش کوی په هغه چینلو کې یو پی کے ٹی وی چینل هم دی چې د خلکو په مخونو خنداګانو راوستلو سره سره سبق آموز ویډیو هم کوي. په نوې ویډیو کې به تاسو سره د پی کے ٹی وی په باره کې ډیر اهم معلومات شیر کوم. نو د هغې نه مخکې ویډیو لایک کوئ، چینل سبسکرایب کوئ، او سره په خوا کې په دې گھنٹه هم کلک کوئ. دوستانو، پی کے وائنز والا د شیرګڑھ سره تعلق لري. په دې کې چې کوم مین درې کسان دي کوم چې ویډیو کوي، په هغې کې عدنان، کامران او اسحاق هم شامل دی. په دې درې واڼو کې عدنان خلک ډیر زیات خوښوي. هغې مین وجه دا ده چې عدنان یو ساده انسان دی او هغه ډیر زیات پنی دی. دغه وجه د عدنان پین پالورز ډیر زیات سیوا دي، خلک ورسره مینه هم ډیره زیاته کوي. دوستانو، د پی کے ٹی وی د کامیابۍ یوه غټه وجه دغه هم ده. دومره هم زموږ په پښتو معاشره کې خوبیانې یا خامیانې دي، نو هغه په پنی انداز کې د خلکو مخې ته راوړي، د هغې د ختمولو کوشش هم کوي. نو د ویډیو جوړولو مین مقصد دا دی چې دومره پښتانه رونه دي، نو موږ له پکار ده چې د هغې خبر پور سپورټ وکړو، ځکه چې دوی زموږ د معاشرې دپاره ډیر زیات څه وکړل. په را روان وخت کې به دوی هم ډیر زیات څه وکړي د پښتنو دپاره. نن ویډیو پورې هم دومره پوره. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي. که چېرته خوښه شوي، ویډیو لایک کوئ، چینل سبسکرایب کوئ، او سره په خوا کې به د گھنٹه هم کلک کوئ. د را روانې ویډیو پورې مال راکړه اجازت. په نیکسټ ویډیو کې به میلاویږو. دلوی الله فامان.